السلام علیکم زه فواد باچا نو دا اوس منګه تاسو پریویسلی وکتل ما تاسو ته یو قسم میتودولوژي تاسو هغه یو کانسپټ وایز باندې وکتل یاره چې software is a service څه شی دی infrastructure is a service څه شی دی او platform is a service څه شی دی اوس دا ګوره امازان دی پوه شوې د ما لاګین کړی دی کې ما خپل اکاونټ راخ کړی دی کوشش وکړئ که نه دې کې تاسو خپل اکاونټ راخ یا بس نه کریډټ کارت واړي که تاسو سره کریډټ کارت پاکستان کې خیر افغانستان کې هم شته وګورئ هغه بس تاسو نه زما په خیال چې $1 چارج کوي نو $1 comparison to 100 روپۍ بس تاسو نه والی یا چیکنګ په زما خیال واپس بیا درکوي خو پاغي کې دا کار دی چې کله تاسو صحیح کریډټ کارت انفارمیشن پای کې ورکړئ نو تاسو وروسته پاغي کې ډېر شی دننه فری فیچر چې دي ته یو کال لپاره کال دوه هغه تاسو بیا استعمالولی شئ او په دې کې خپله وینډوګانې دننه راغولی شئ اوس ګوره زموږ سره دننه ما به کې هسې راښکړي د ما سره دا یو ریډ هیډ دی که نه بل د وینډو سرور دی او ګوره اوس زه د دې نه بل نوی لانچ کوم نو دې ته زه راشم دا اوس ګوره پلیټفارم ایز ا سروس پوه شوې پلیټفارم ایز ا سروس دا دی چې زه خو باقاعده د امازان لینکس هم دا خپل دی ډاونلوډ کولی شم میک هم دی ریډ هیډ هم دی پکې میک پکې هم د ورژن دي او خو زه به هېڅ کار وکړم چې زه علمه نه نو زه به دې باندې زور کوم دی دا فري ټایر چې کوم دی که نه نو دا مال هغه فري راکړي او فري چې دي ګوره خاص دلته راشي کوم ځای دې کړی دی نه دا د یو کال لپاره فري تقریبا کال دوه موري نو دا خو باقاعده دې پیسې څه نه کټ کوي او په دې کې دننه هم تاسو ګوره فار ایگزامپل زه به اوس لاړ شم یوبانتو دی که نه یوبانتو ته زه لاړ شم یوبانتو به اوس زه ووایم وګورئ دا خو باقاعده مال دلته د فري سره چې دی نو دا الیجیبل دی سور د 12 months دی او 750 hours پر منت راځي خو ډېر شی دی هر څه وګوري دې کې ګوره نور فیچرز دي هغه تاسو ځان اخیستی شئ خو هغه فري والا چې کوم دي هغه تاسو دلته سلیکټ کولی شئ ګوره دا ګوره ټول سلیکټ دی سلیکټ کې به یې او بیا به نیغځي نیکسټ کنفیګوریشن ته به ورځي هغې ځي نو بیا مطلب دا دی چې دا وینډو چې دا سټیپونه دي کنفیګوریشن دی بیا 8 سټوریج دی ګوره خاص 8 ته موږ راشو ګورئ دا دې خپله ښه باقاعده solid state والا کم د میګنیټک سټینډرډ غواړي یعنی دا ټول ګور دلته تاسو راشي د نور کم میموریانې چې تاسو درکوي سټوریج والا دي پوه شوې دی ښه باقاعده هر شی تاسو دلته درکولی شي فري زما په خیال چې دی اپ ټو 30 ګیګ تاسو د دې درکولی شي خو تاسو نور هم ځانه هلته اډر کولی شئ که وغواړئ بیا زموږ سره ګوره سیکیورټي ګروپونه به کې هم تاسو راغولی شئ پوه شوې نو نور دومره نه زما کنفیګوریشن دا خو باقاعده دومره خپل سیستم دی راخ کړی دی چې په دې کې دننه تاسو ګرځئ او بله وینډوګانې چې دي دا اخیستی شئ نو پلیټفارم ایز ا سروس پلیټفارم ایز ا سروس پوه شوې اوس ګوره زه تاسو سافټویر اخیم او یا ته لکه فایروال ته لاړ شم زه فایروال کامان پاس کوم ها نو زه رالم ګوره د مین پیج ته رالم د مین پیج کې ګوره دلته ټول انفارمیشن دي نور نه ته نه ځم چې زما انفارمیشن به ایکسپوز شي alrighty ویډیو سٹارټ کړم داسې ده اوس ګوره زه اوس فایروال ګورم انفراسټرکچر لپاره ها اوس فایروال چې دی دا ما هلته و او بیا زه راشم ګوره په دې مارکیټ پلیس باندې زور کوم دا مارکیټ پلیس چې دی دی به اوس ما دلته راولي دا نوی پیج به اوس کولاو شي نوی پیج کولاو شو بای لوک انفراسټرکچر سافټویر دا انفراسټرکچر سافټویر دی پوه شوې په دې کې دا ټول ګوره خرڅېږي ښه باقاعده دا رن کولی شي اوس فري ټرایل دی اورې نو دا تاسو ته مه ووایئ که نه چې لکه دلته تاسو په دې ځای کې هر شی چې دی نو رینټ کولی شئ اخیستی شئ هغه کمپنۍ ضرورت اوس نشته یار چې کمپنۍ ته به اوس مطلب دی تاسو راوړئ او هلته به هغه فزیکلي باکس به پروت وي د هرې کمپنۍ ډیوایس دی اوس په امازان باندې دلته دې خرڅئ پوه شوې دې ډېر شی دی ګورئ ایفسنس دی به کې پالو آلټو دی به کې جونیفر دی به کې پالو آلټو جدا جدا هغې هم دي ګورئ ښه ماډلې دي کوم باکسونه چې دي او بیا ګوره ریجن چې کوم ځانه ریجن چوز کوې ګورئ ساوث ایشیا شو ایشیا پیسفیک شو ټول تاسو هلته هم پرووایډ کوي پوه شوې که لکه دا ډېر زبردست سیسټم دی راښ کړی ګوره زموږ سره ګوره وینډوز دي دا شه دې ته لاړ شه ګوره دا ټول وینډوګانې دي زه به دې کې اوس دغې ووم نو زموږ سره جدا جدا کلیر آل فلټرز به وم زه به اوس راشم آی یو ټي ته
چک پوینټ پکې زموږ سره هم دی IoT Amazon machine image professional SaaS ته ولاړ شم SaaS دا زموږ سره threat یو سافټویر دی د هغې په ترو باندې ښه باقاعده د موږ انسټالولی شو او موږ ته به په هغې کې لاګس او یو شی مطلب دا چې ټول لاګس موږ ته په هغې کې راځي موږ د سافټویر په ترو باندې استعمالولی شو دا SaaS شو نو software is a service infrastructure is a service and platform is a service ټول دلته په دې مارکیټ پلیس کې تاسو کتی شئ اوس زه په دې کې CRM ورکم CRM براول یاره CRM مې راواغستو CRM customer relationship management او دې کې ګوره تاسو یاره دا داسې دی که لکه څنګه چې تاسو په امازان کې یو شی الی که نه او تاسو سرچ ته لاړ شئ او خلک به یو ګوډز الي دغه شانتې دا امازان AWS مارکیټ چې کوم دی په دې کې ټول پروډکټ په کار دی ګوره فایند چې دی بای کوي او ډیپلوی کوي او مینیج کوي د دې دا ګوره دا وایي داسې هاو کار کوي مطلب فایند کوي وګورئ بای کوي والی ډیپلوی کوي بیا یې مطلب دا چې یوز لپاره یې وباسئ او مینیج چې کوم دی بیا یې منیج کوئ دا زموږ سره و امازان سروس په دې کې زموږ سره پلیټفارمز دي پلیټفارمز کې چې دي دا ټول لازم په پلیټفارم ایز ا سروس کنه او اس شو وینډوګان شو زموږ سره سروس سافټویر چې کوم دي په دې کې بیا زموږ سره ډراپ باکس یا هر نمونه شي تاسو د بزنس لپاره په دې کې د نخ باقاعده راوستي شي او چې هغه تاسو راوستو بیا دی elastic to computer to جلار شي ګورئ په دې کې نورم آپشنز دلته پراته او دلته ښه باقاعده ستاسو ډیشبورډ چې دا کریټ شي او په دې ډیشبورډ کې دننه تاسو بیا مطلب دا دی چې ګوتې وهلی شئ زه د نور دننه نه ځم او پکې خپل انفارمیشن دي زه چې هغه لیک نه شي پوه شوې نو زه انکوریج کوم تاسو لاړ شئ AWS ته لاړ شئ امازان AWS ویب سایټ چې کوم دی د لینک لاندې ورکړم نو دې کې تاسو ښه باقاعده خپل اکاونټ رغولی شئ او په فری باندې به دې کې خپل وینډوګانې رغولی شئ که زه سره یو کمپیوټر په هغې کې دننه لاړ شئ او انټرنیټ ته اکسس کول پکار دي انټرنیټ په ترو باندې تاسو وینډوګانې چې دي رغولی شئ که تاسو د ویب سایټ ډیولپر یې په هغې کې ځان خپل وینډو راښکئ په هغې کې دننه کوډونه لپاره د ویب سایټ کوم کوډونه ایگزیکیوټیبل هر شی په هغې کې اویلیبل دی او هغې په ترو باندې تاسو مطلب دا دی چې یو خپل وینډو یا انفراستراکچر رغولی شي او د هغې په ترو باندې خپل پروجیکټ چې دی هغه کمپلیټ کولی شي زه امید کوم تاسو دا انجوی کوم